سر اګرزه دا مطلب ټیم دا چاغو ویډیو و نه دی سب ورې نو مونږ جنې سره نیو ملاو نو شي نو نه به اډوله ویډیو سوچ نه کی ویډیو خو لري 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 اوس ویډیو سبا خلک خبريږي باید نني وسان سره ښکارا وګرځو ما دی رن ګاب لا ګون بسره به او کنه اته دې په خبر دی نه مننه کیډي ثانک یو سو مچ او ډاکټر و یارې دا جوړي ډاکټر صاحب کنه ودر یو پختنه ګورم پختنه خسته خوګه وری خپل ګوند پختنه ما سره نشته یو ودر پختنه ګر سره یو زیبخ کاری دی ټیم راته نور څوک نه کاری وای ا عبدل کے پاس بوائے فرینڈ ایک ہوگا فرینڈ ہوگی کیسے باتیں کرتے ہو یار کون سے میری ہاں بول رہے کہ اس کا بوائے فرینڈ ہے میرے کا گرل فرینڈ تو ہوگی بوائے فرینڈ تو ہو نہیں سکتا ہماری بھی گرل فرینڈ نہیں ہے ولی کے پاس بالکل نہیں ہے ولی بالکل سنگل ہے چیزیں بھی گرل فرینڈ اگر زمیا یار دادا نہ من لو خبر ہے قسم اللہ قسم دل تو ولا قسم نے کچھ لرم قسم نہیں کھڑا یو سیری جی گورج دا اللہ او دا رسول نے پڑھنے کی بندہ نہ ویسو پٹھے ولا کی لرم من ال تبا غشان دیم نو وفا پکی نشتا تول دا غد اغه شان دی وفادار یو پکی پیدا نه کی څنګه چی پختنو کی وفا او مین دلته پختنی هم شته او شتا ولا دونه ټول اروپا د پختنو نن سبا ډکه شوی ده وسوک زیبا را واخلم او ګوره ته او ګوره ته ځان سره تمہارے ساتھ کوئی پٹھانی لڑکی ایڈ ہے رفو تمہارے ساتھ تو ایڈ ہوگی لڑکی کوئی ہوگی سندر سی ولی کے لیے دیکھ پٹھانی اپنی جیسے اٹھاؤ تاکہ تم لوگ سب مل کے باتیں کرو میں بور ہوتی نا نہیں نہیں بور تم نہیں ہوگی تم میرے ساتھ ٹانگ کا ٹچ کر لینا کوئی مسئلہ نہیں ہے ولی کیا بول رہے ہاں صحیح بول رہے ولی کی بات ایمان کون ہے یہ خبر تو مخبل ہے انہ خاندی یار عبداللہ د شپې خبري وکړه ګب شپ ولګه او سار لو تخپل خان چې دا من څه ویلي او ویډیو غن چې ګوري دی یا دې خان پور قران جو د خان چې دا من څه ویلي جی او چواره کسنه کراوه کسکو کونه اٹ کې یار هم کو چواره فور یو چې تو بن نه غن تاسو له غوانا تا کو نه ورکړې دا نه تا کو نه ورکړې دا جری جری کنه سب هلو ولی الله کیسی آپ سلام نشته درکی کیسی آپ چوری یار تم مسلمانو سلام کرو وعلیکم السلام کیسی ہو میں نے بولا الحمد لله ہم جی کے آپ آئے ہو تین آدمی ہے تم سلام کرو یار تم سوری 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 ہاں سلام کرو کیسے ہو لڑکی کیسے ہو ٹھیک ہو میں ٹھیک ہوں آپ ٹھیک ہو الحمد للہ میں بھی ٹھیک ہوں فری آپ میرے ساتھ کہاں سے ایڈ ہو گئی ہو کدھر سے آپ نے اپنے خود ایڈ کیا مجھے میں نے کہاں سے ایڈ کر دیا کدھر سے ایڈ ہو گئی تو میرے ساتھ اللہ کا دے خبر ہے تھوڑا کیمرے کے اندر گھس کے بیٹھی ہو تھوڑا دور ہو کر بیٹھو کیمرے